Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. اول خوزو مبارکی وای ما کرکٹ بورڈ ته شدا دي شپگیزی لړۍ بیرته پیل کړه دا یو ملي لوغړل لپاره جونیئر لوغړل لپاره یو زبردست پلیټ فارم دا یو ډیره ښه زمينه ده چې دوی خپل استعداد شو کی او دوی غنه ګټه پورته کی دوی خو کوشش سره لوبو کی خو نېشنل ملي لوغړل سره دوی لوبو کی نو ډېر زبردست فرصت ده دې لپاره چې دوی زده کړه تېرنه وکړي او په ورسره پرفارمنس وکړي چې پورته راشي ولې چې ټوله نړۍ دا ګوري صرف دا لیګ په افغانستان کې نه کتل کیږي بلکې دا په ټوله نړۍ کې کوم شي لیګونه دي لکه سی پی ایل بی پی ایل نور دغسې لیګونه دي په هغو کې هم دغه نه پلیران پک کېدای شي او دوی ځان شو کولی شي هلته لکه زموږ په لوبغاړي ډېر لوبغاړي تللي دي دغه ځای نه لکه مجیب سو راشد سو دوی دا تجربه د غزا نه اخیسته دا بیا پاس تل دي عثمان غنی سو نو د غسی ډیر لوباړي دي زه باول مننه وکم د عبد اللطیف ایوبی صاحب نه چې دوی دا اونرشپ واخیست ټیم واخیست او په ټیم کې اول دي غختنه دا وا چې موږ بزوان لوباړو ته چانس ورکو زیاتره زوان لوباړي په دې باندې شاینده سي او موږ هم دا کوشش جاتو چې موږ ځوان لوبغاړو ته ورسره یو څو سینیئر لوبغاړي چې دوی نه ځوان لوبغاړي بیرته زده کړه وکړي او سینیئر لوبغاړي بیرته فارم کې راشي چې دوی آینده کې ښه میچونه لري همداسې نور سیریزونه دي د افغانستان د هغوی لپاره دوی پرفارمنس وکړي او جونیئر لپاره ښه پلیټ فارم ده چې پاس راشي او موږ زیات کوشش په جونیئر لوبغاړو باندې خاص کر که زموږ کپتان وګوري هغه هم یو جونیئر لوبغاړی ده زده کړه کوي لیډرشپ سکلز به امدې ټورنمنټ نه د زده کی تر سوچ د مخته راتلونکو کې افغانستان ته یو خل لیډر ثابت شي او سره عظمت عمر زید یو بهترین آل راونډر زه خو ډېر خو آل راونډرانو کې په افغانستان کې د حسابومه او دای به ان شاء الله د خپل ځانم پروف کړي دلته او سره یو ډېر ځوان لوبغاړی ننګیال او کپتان خو ما مخکې وویل چې کپتان زکه کپتان شوی دا چې دی ډېر خو لوبغاړی ده افغانستان نېشنل ټیم ته رسېدلی نو څوک چې نېشنل ټیم ته ورسیږي نو دې معنا ده چې هغه ډېر ښه ده او بیا د غټای د افغانستان یو بهترین لوبغاړي سره ده شهزاد محمدي سره نو که چېرته د هغه بیټ کوي نو باید د هغه نه خو وشي په اوپننګ کې زموږ سره همدغسې ځوان لوبغاړی ګوربز چې هغه یو بریت کوونکی بیټسمن ده او ورسره یو ایکسپیرینس د افغانستان زه وایم چې ډېر سټایلش پلیر نور علي زدان ده ورسره به موږ خوشحاله یو چې هغه بیرته موږ ټیم ته راغی او بیا ینګ الکان د صدیق اتل چې یو ډېر ښه زه خو فیوچر ډېر ښه وینم دغه چې هغه به یو زبردست لوبغاړی ثابت شي افغانستان ټیم ته او ورسره دغسې ون ډاون یو ځوان وسیم اکرم ټو ډاون وسیم اکرم ده او بیا یو ایکسپیرینس لوبغاړی چې منځ کې مډل آرډر کې مډل آرډر بیټسمنان دونه زده کړه وکړي سمیع الله شینوار مسټر ناٹ آؤٹ او دغه نه بعد بیا ځوانان لوبغاړي دي دغسې یونس احمد زید ده میډل کې عصمت عمر زید بیا دغسې ننګیال ده ورپسې نو دغسې ځوان لوبغاړي د موږ میډل آرډر کې دي بیا بالینګ کې د موږ سره حسیب ده موږ کوشش کوو چې حسیب یو ځوان لوبغاړی ده زده کړه وکړي او ډېر شاید موږ کوشش نه څومره چې موږ وسه کېږي د نزده کې یو سینیئر لوبغاړی دي ورسره بیا مخالف کې ډېر ښه لوبغاړي دي خوشقسمتي دي دا چې مخالف کې د ګلبدین دوی نبی راشد شہزاد محمدی اصغر ستانکزائے دغه شي نامتو لوبغاړو ته بدای بولینګ کوي نو دای به ډیر شاید نزدې کی اور سره د موږ سپن بیرته آل راونډر ننګیال زی اکبر ایکسپیرینس چې موږ اے ټیم کې نېشنل ټیم ته لوبه کړې ده او دغه شي فرحان الله چې یو ښه آل راونډر ده دغه شي موږ یو ټیم ټول کمبینیشن سیدا د موږ ینګسټر نه ده ځوانان لوبغاړي دي کوشش به وکړو چې دوی زده کړه وکړي او خپل ځان استعداد هم شو کړي موږ وم اپ میچونه وکړل ډېر زیات وم اپ میچو کې د موږ سره هغه سلاٹ فیل ده کوم چې د اوپننګ سلاٹ ده هغه نور علي او ګربز سره فیل ده او بیا صدیق اتل په وم اپ میچو کې دل ډېر ښه پرفارمنس کړی او بیا صدیق اتل رائټ او لیفټ کمبینیشن جوړیږي موږ د ټیم نو رائټ او لیفټ کمبینیشن چې جوړ شي نو بالر ته لیکس لائن اینڈ لینتھ کې ستونزه وي نو موږ دغه په نظر کې نیولې دي ځکه موږ دای ټو ډاون تر چولای داسې دای ټو ډاون بیٹنګ زه فکر کوم چې عمر زای بایو د نړۍ یو بیسټ آل راونډر دی زه خو ودیس تر ګورته ګورم چې دای کچیر ته ام دغه شی خپل فارم برقرار وساتي دغه شی یو پریکټس خپل کوم طریقه باندې دای پریکټس کوي بدقسمتي دا چې دای اکثره انفټ سي
the last stun jalari no kacherta de sar da stun ji navi da de injury no zo winama shidai ba de nadi best all rounder mujib navin ul haq khumga zaka pikri de shidai match winning bowler and de de ke hech shak nasta che de nadi ki zan sabit kare da no dalta kha ma kha de bowling kai kacherta cricket board hasi de se cricket board koshish kai shidai rawali no kagai rashi de mung bowling strength mazbooti ki no kacher ta hui ran nashi no bab league mung bowling kamzor hai da bole chi youngsters di youngsters de kala chi international player on to bowling kai no leg hui ta under pressure no mung koshish kau chi dui dastun ja ladi si der warm up match no mukral der zyat de hui saram mukral de misainak saram mukral de bandi amir saram warm up match no mukral de bos sara da da match da no mung koshish ka hasa kare da koshish mung kare da chi dui aga pressure zan na khatam ki bole chi de zwanan di no ba hum کله چې یو ځوان یو غټ بیټسمن ته بولینګ کوي نو لږ پریشر خامخا وي نو د موږ په بولینګ لږ کمزوری ده که چېرته نوین مجیب راشي نو موږ بیا ډېر بولینګ هم سترونګ کېږي لکه ما مخکې وویلې چې یو زبردست پلیټ فارم د ټولو ته ټولو لوبغاړو ته چې دوی خپل استعدادونه شو کي او مخته راشي ټولو ویلې چې هر څوک یې ویني ټول افغانستان یې ویلي ټول نړۍ یې ویني صرف افغانستان کې دوی ته فائده نه ده چې دوی به نیشنل ټیم ته راشي یا بل نور کرکٹ تبرا سی بلکہ دوی خارجی لیگوں نے تم تلائی سی دل لاری دا یو زبردست فرصت تدوی تا نو بیام ز دا وای مچ دمن پ ٹیم زوانان دی ٹی 20 کے سوک ہس چھن سی ویلے چ سوک بی گٹی کوم اورس سی چا خوا چا خپل اول شپ گورا خولو خولو بول دے چانسز بلک زیاتی نو ز ہلا من یما چ دمن خاص کر بیٹسمینان بدی اوت ونے گی چ انشاءاللہ چ منگ شپگی دو گٹ بالکل ون خو دا ون اینڈ اونلی گربز ده چې هغه یو داسې لوبغاړی ده چې هغه کله چې بیټنګ ته راوځي نو هر شی کولی شي ورسره به زه عظمت عمرزی کړم چې دا دواړه ځوان لوبغاړي داسې لوبغاړي دي چې دا د افغانستان ما په فکر سره آینده دي او دواړه به یو زبردست پرفارمنس وکړي د شپږیزه تیره شپږیزه تیر کال وه نو په دې منځ کې یو کال وشو نو په کرکټ کې هغه شی کاونټ کیږي چې کرنټ فارم کرنٹ سوک فارم کې دي ځکه موږ وارم اپ میچونه اخیستي نو وارم اپ میچو کې موږ ته معلومات کیږي سوک فارم کې دا سوک نه دا فارم کې نو سوک چې فارم کې هغه ته موږ پرایورټي ورکوو هغه ته به فرسٹ چانس ورکوو